د پلار مرګ د یو وخت خبره ده چې پخوا په زمانه کې یو زمیدار و او د هغه دوه بچی هم و چې د یو نوم سلطان و او د بل نوم خان و او د به خپلو بچو لا زمیداری کوله او هغوی به یې ساتل او کله چې به مازدیګر شو نو زمیدار به ځان سره غواګانې روانې کړې او روان به شو او کله چې به مازدیګر ماښام شو نو دوباره به واپس خپل کور ته رالی او په بچو باندې به یې هیڅ کار نه کولو ټول کار به یې پخپله کولو هغوی دواړې ډېر زیات نازبین ساتلی وو او ماښام مازدیګر چې به کله دا زمیندار کور ته رالی د خپلو بچو سره به کېناستو او د هغوی سره به یې خپلې خبرې کولې نو یو ورځ دې زمیندار سوچ وکړو چې زه خو اوس هم بوډا یم او بیا چې کله زما نه مرګ ناپس به زما بچي بیا څه کوي ځکه دوی خو بیا دا زمینداري هم نشي کولی نو بیا د دې سوچ نه پس بیا دې زمیندار دې خپلو دواړو بچو ته وویل چې زما بچو دې خورا چې تاسو سره یو ضروري خبره کومه دا دواړه بیا د خپل پلار راوغواړي او کینی ورسره دې پلار یې خپلو دواړو بچو ته وویل چې ای زما بچو تاسو سره یو څو ضروري خبرې شیر کوم دلته کې لکینه کوزه سبا نه منو تاسو په هغې باندې بیا عمل وکې نو د زمیندار دواړه بچی د خپل پلار خواله راشي او په دې سوچ کې وي چې دی به اوس موږ ته سوایي نو بیا ورته د خپل پلار وویل چې زما بچو زما درته دا نصیحت چې دواړه به یو ځای یې د یو ځای نه به نه جدا کېږي که نه بیا به ګورې مضبوط نه یې ښه او دویمه خبره مې دا ده چې زما د مرګ نه پس به هلته په پټي کې یو خزانه پرته وي ما تاسو له خوښه کړې ده هغه به ځان نه راوباسي په تاسو باندې خو ما زمینداري هم نه ده کړې خبر او باسه او چون بفر تیروی نو پا دی او ری دو سره دا بچی دوانا دیر زیاد خپشی او پلار تا او آیی چی دا جی تا مونگ تا داسی خبری مکو پا دی او ری دو سر مونگ پا دیر زیاد بیا خپکی گو نو پا دی او ری دو سره ورطا دی پلار او آیل چی پا دی باندی بتاسو خپکی گی ندا وقت پا ارچا باندی را روان دی دغه شان وخت تیرېدو تیرېدو په دې کې دا وخت ووتو او داسې ورځې راله چې پلار یې وفات شو او چې کله د دوی پلار وفات شو نو دوی ورته ډېر زیات خفه وو او ولاړ وو ورته او د پلار د مړ کېدو نه پس چې کله دوی د پلار جنازه وکړه نو بیا خپل کور ته راغلل او ډېر زیات پریشانه وو دغه شان د وخت تیرېدو تیرېدو سره د دوی زړونه لږ صحیح شو او دا سلطان رور یې دی خان رور تا وایی ای خانا مونږ ته خو پلار ویلي وو چې په پټي کې ما تاسو له خزانه خخه کړې ده نو راځه چې په هغې پسې لاړ شو او راوی باسو نو بیا یې ورته دا خان رور وایی ها صحیح ده راځه چې لاړ شو او راوی باسو نو دغه شان دوی دواړه بیا روان شي او خپل پټي ته لاړ شي او خپل پټی کې هغه خزانه لټول شروع کی دوی په خزانه پسې ډیر زیات وګرځي او خزانه پیدا نه کی نو بیا ټیکټر راولي او هغه پټی هم ډیر زیات واړوي او دی بیا هغه ټیکټر را روان کو او په خزانه پسې ګرځیدل خو دوی پټی ډیر زیات ولټو چې یو ګټ دې هم پاتې نشو او خزانه پیدا نشو نو بیا یې دا یو رور دی بلتا وایی ای رورا خزانه خو اسم پیدا نشوه او مون خو ټول پټی واړوو نو راځه چې اوس پې څه وکړو که نه دا پټی به راناسې خراب شي پته نه لګي مونږ ته پلار رشا ویلي دي که دروغ ښه صحیح ده څه فصل به پې وکړو نو دغه به زمونږ دپاره خزانه شي او دوی دواړو دا مشوره وکړه چې په دې باندې به مونږه فصل وکړو نو چې کله پې فصل وکړي دغه شان یو میاشت تیریده چې د دوی فصل ډیر ښکلی راختی و او بیا وخت تیریدو چې د دوی فصل ډیر زیات غټ شوی و د ریبلو ته قابو شوی و
نو دوی بیا دا سوچ وکړو چې دا فصل به مونږه خرڅ کو او دوی بیا هغه فصل خرڅ کی نو دغه دوی د پاره خزانه شي نو دغه شان دوی هر سال په دې باندې فصل کری او بیا یې ریبي او خرڅیې نو د پلار په سوچ کې خزانه دا وه چې دوی دا ځمکه وکني او په دې باندې ځان لا فصل وکړي خو د دوی دماغو پرې کار نه کوو چې خزانه کمه خزانه هغه خو ورته دا یوه نوه یاده کړې چې تاسو به یې روکنی او دنده به پکې پرته وي. هغه دا سوچ و چې تاسو به پټې واړوي او په دې باندې به ځان لا هر څه وکړي. نو په دې ویډیو کې موږ ته دا سبق دی چې مشرانو له پکار دي چې د خپلو بچو بندوبست وکړي لکه څنګه چې په دې کارټون کې تاسو وکتلو.